زن کدن کی کلمه نصیب شولا دا انسان جنتی دے بس. ذکر حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. د کوم انسان چې اخری کلمه په جبه دار علی چې لا الہ الا اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دا انسان جنتی دی. دخل الجنہ دی اللہ تبارک و تعالی جنت ته داخل. نو تا یو مؤمن ولیدو چې په وخت د ځن کدن کې هغه کلمه ویله بس ته ګواهي ورکوی دا جنتي دی. د ده خاتمه په ایمان سره وشوله. الله دې موږ ټولو ته نصیب کړي. دویم نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي د کوم سړي چې په تندي باندې خوله راله په وخت د ځن کدن کې پوه شه دا سړی جنتي دی. ځکه حدیث مبارک کی راضی موت المؤمن بغرق الجبین نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د مؤمن مرګ چې دی دا د تندي په خولې سره دی. نو د کوم انسان چې په وخت د ځن کدن کې په تندي باندې خوله پرته وه که نه ته ګواهي ورکوی دا سړی څه دی جنتي دی. دا چا فرمایلی دي؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دي. دریم علامت دا دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی کم سړی چې د جمعې په شپه باندې یا د جمعې په ورځ باندې مړ شو که نه بس ته ګواهي ورکړه دا انسان جنتي دی. خو شرط دا دی چې مؤمن وي. ګورې ښه چې څه وي مؤمن وي. کم مؤمن چې د جمعې په شپه باندې یا د جمعې په ورځ باندې مړ شو نو زه تو ورله دا ګواهي ورکولی شو چې دا انسان جنتي دی. ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک دی وایي کوم انسان چې د جمعې په شپه باندې یا د جمعې په ورځ باندې مړ شو په ده باندې به عذاب قبر نه وي. په ده باندې به څه نه وي عذاب قبر نه وي. نو چې عذاب قبر پرې نه وي نو مطلب دا دی چې الله ورته عذاب نه ورکوي. چې عذاب نه ورکوي چېرته به یې داخلوي؟ جنت ته به یې داخلوي که نه. چې عذاب پې نشته خو د جنت خوشحالۍ دي که نه. ځکه په قبر کې خو یا عذاب دی او یا خوشحالۍ دي. نو چې عذاب پې نشته دی نو څه شی دی د جنت خوشحالۍ دي. بیا څلورم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي یو انسان د خپل د مال د حفاظت دپاره مړ شو. چا ترې نه مال اخیستو ډاکوان پرې راغلي و په زور یې مال اخیستو ده ته خپل مال نه ورکوه هغوی دې وویشتو. د خپل مال د حفاظت دپاره مړ شو. د خپل دین دپاره مړ شو. د خپل عزت د بچاو دپاره مړ شو. یا د اهل و عیال چا بیزتی کوله د د کور والو چا بیزتی کوله او دوی د هغې دفاع کوله او دی چا وویشتو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ته ګواهي ورکړه چې دا سړی څه دی شهید دی دا جنتي دی. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي من قتل دون ماله فهو شهید او من قتل دینه فهو شهید او من قتل دون اهله فهو شهید. کم سړی د خپل عزت دپاره د خپل دین دپاره د خپل مال دپاره د خپل د عزت د بچاو دپاره مړ شو نو دا انسان څه دی شهید دی. دته شهید ووایي. او دغرنګې کومه زنانه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي پنځم علامت دا دی کومه ښځه چې د بچي په پیدایش کې مړه شوله نو دا ښځه شهیده ده. دا ښځه څه ده شهید دی. مرګ د شهادت وموندو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه شهیدان ذکر کړي په هغې کې یو دا ښځه هم ذکر کړي نبی علیہ السلام چې کومه ښځه د بچي په پیدایش کې وفات شوه دا ښځه جنتي ده دا شهیده ښځه ده. او دغه رنګې شپږم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي یو سړی د خېټې د درد نه مړ شو د خېټې په درد باندې مړ شو دا انسان هم څه دی شهید دی. د مرتبه د شهادت ومونتله. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مون فرمایي طاعون وبایي مرض دی. طاعون دا یو وبایي مرض دی. لکه تېرو ورځو کې دا کرونا مرض چې و که نه دا هم داسې یو مرض دی دا طاعون. د دې نه چې څوک مړ شو نو دا څه دی شهید دی. ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي